کتون کو پدغه سیلاب کی هر ادارې بسنه سره کارکردگی خودلې وی خو د 400 د هسپتال نه او د دې د تنظیمی نه د خلکو زړه مات شوی دی زړه ولا په سیلاب کې موچو او داسې په عام هم چې کوم صورت حال دی رور مینوم دې سړي سمالی قدم دې چوتی بلو سیدون کې ما بیگا 11 بجې پلار می طبیعت خراب شو ما بوته ایمرجنسی دا حل دغه سره کټونه نو نو پناست دی ورته ریپ چالو کو پناست نه چلی دو نو بیا غبلی کمرې تل ته چور لو پای کې په یو کټ کې دوه پراتو نو مونږ وایو کچاري ایم ایس ایف د دې غټ ایمرجنسی سي تنظیم کو نو دا به عوام را پاره ډیره خوي گای نی واړه ته ختم کو چلډ نو واړه ته ختم هغه درته وې ما یو هفته می زوی د رزل هسپتال کې وو او هغه ته ای ګولی کلی و او مونږ یې دن نه پری خو دو پاور چې کم کس ولاړو دن نه پری خو دو بیا چې مونږ ورلو ما زیګر وې دا اوکي زما مور بوډه خزه د اپ دې شزونه نه پیدا پلی کلو کې وته دا سي ورته نو ویل زبانی بیا چې کله مونږ هغه اوکو نو ویوس ډاکټران پاسې دي بیا پکې دې توار وزراله کنه نو مونږ له خړ ذلیل کو او زمونږ د پرایویټ علاج وس نه کیږي او سرکاري کې دغه حالات نو بچر ته ځو او زه دغه پی ټی آی ولته مې چې د هسپتالونو دی وخت کې پرایویټ کې دې مشر خبره وره چې زمونږ د پرایویټ وس نه کیږي دینه پس و پاته سو یوې سری کیږي دا د دوی کارنامې دي بیا راته وی چې د دې ماشوم لکه سوري دي ای کومر له 500 په سرګاری هسپتال کې وګړه بیا ما ته چې کله جین شو وې دا پوران الارش ته ورسوه ما را اوس دلته ډاکټر جمیل صاحب ته خو غور له 850 روپې ای وګړه ویلې مکمل ټیک دي اسی پتا یې راته راکړه ته جوړول په هسپتال کې بس مونږ دغه وایو چې یو خو علاج هم چې ورشه نو نمبر چې درازي نو ته به دونه ذلیل کړې چې هغه پرایویټ ته بیا پرایویټ پتا ته هغه نه خخ کار شي ولی چې چټه را لې او بیا پرایوټ په دې خو ډېرې پیسې اخلي سرکار د غریب د پاره دی دا مو پرایوټ کې نو خدا قوی مکنه چې لکه دوی په پرایوټ کې لاجو نه خکې یو دلته نه کوي دلته نه کوي الته چې ولا لال شي خو ته عزت هم کوي قدر به هم کوي دلته تزا ارزلین هم تاسو نه شي کولای چې یا په ګیټ هغه ولاړ یغه هم د دوم رزلیل کې خبره اتره او نمبر چې راځینو هم په 2-3 غنټه کې نمبر هم کتون کو په بدې ماډی ری چغي والے 400 په چوک کې مظاهره وکړه چې ایم ایس امراوست دي او ډیر غټ اپلاتون امراوست دي او رویه دون ناقصه رویه ده او اس قسمه کارکردګی نشته او دا دی پی ټی آی والا په مخ باندې سپیړه ده خدا دا چې غویم هسپتال ته نه پریدي دا غویم په کې څه حیثیت نشته په دغه وجه سلطان خان چې کم دي دا आवाज راپورته کړو او نن ورته پارٹی پرې خودله چې زه پکې یو ایم ایس نشم بدلولې په داسې حکومت او داسې خلکو سره کوم څه نه واټ خبره شو نو لکه دلته خص سہولت او دا دنیا خلک اوس په یو چنچې نه بدل ته کوزيږي بیا بال ته بل چنچې کې دی بیا به بل چنچې ته خېږي نو چل تر سره سره نو بس هغه ځنګل ته برسې دا غې نه مشینری می وړه نو کتون کو دا هغه سلطان غنوی چې یو ایم ایس سوچې دی بدمعشی کې نو چرته په خپل اجره کې کینی ول تر ځان ته متکو لګي نو ډیر زیاتې روان دي او هغه ورته په دې پارٹی پرې غوړله دا نور خلک دي د دې غریبانو قیاس ته واخلي او دینه ځان خبر کړي.